لگ خاموش پر اختیار کو ولی چې موږ اکثر دا خبره کو نو موږ لا دا زیات کا کشران نو مشران پټک راکی وی دا سړیز وی چې مایک ته ضرورت نشته نو موږ دت مایک سره یو دا شي په بخانه غواړو او پروګرام تاسو په وړاندې چې څه شي یو سا ټول دوتان نه تاسو قربان دی وو دی ورګر ته ویل چې موږ غره نیم ځان سره ورګر راولي جمیل حیدر تاسو په وړاندې 1 منټ آګه دار یو غټ نوم لري ماستر علي حیدر تاسو نو مورې دلې دا غي د ترور دې دې بلګرتیا کې را سره راغلي دې دا به زموږ دلبر رول ماشاء الله چې لکه زما غون د ډېر غټم دې او دې غون د تر خپل پرا مظاهره کوي او دا به کې نو لږ توجه بغواړو غفونه وخیر دې بیا سبا بل ورځ لکه تاسو خدمت کې عزیز منګا راش کې باقی جن راتا سڈیر دا بی بسے